السلام علیکم ګرانو دوستانو څنګه تاسو ټول خیر لا دیو کې چیرې روغ جوړ د صحت پجامه کې و سه او د باران د دې خاصه موسم د باراني موسم دی که سمیرا د دې تاسو خوند واخلای او ګرانو دوستانو زه سمیا بیا نن زو بهر او سمیر جان نه را سره ځي ولی را سره نه ځي څنګه د تاسو لار څخه خپل چکر نو وای بل ورځ بزل لار شم د څه وای یخنی نه زنه در سره زم اصلي خبره وکا خا ګرانو دوستانو د سمیر لک برا سره زی خامخه په زور بوزم خو لګي صحت هم خنه ده او موسمی په زور موبایل په نیول او سمای جانه پته نه لګي چې بیا پس میک اپ کې مصروف ده خوش آمدې خوش باشی السلام علیکم دوستای بلم خدا کنه هر جای دنیا باشین د پاکستان اگر باشین از هوای بارانی لذت ببرین از هوای بارانی لذت ببرین و همیشه خوشحال باشین دوستای عزیز نه در افغانستان کسی اینجا باران میبارو چه بیخه برف میبارو هر جایی که بارانی هست هفتوی هست نیمه ابری هست از همه چیز در زندگی تان هست لذت ببرین مثل ما بله و دوستای عزیز ما با هم میریم بخیر ای روز چی کار کنیم؟ آخی نمیگیم بر تو شما ما را بینید نباشید بله دوستان عزیز امروز ما میریم که چکر بارانی بیرون بزنیم ببینیم که در چکر در بیرون چقدر لذت داره چقدر لذت بخش است و ما را میبینیم که همیشه از زندگی خود لذت میبریم و دوست داریم که شما را لذت بردن هستیم بله بله دوست داریم که شما را با خود ببریم و لذت ببرین شما چیز باشین بیننده خوشحالی ما باشین بله و دوستان عزیز بیشتر از دوستان میگن که شما فارسی صحبت بکنین قربان تک تک شما که ما را میبینین و پشتو را که اگام تاش نمیفهمن ما در می برنامه فارسی هم صحبت میکنیم و من چون کم تا میگن جون یگان تا مرمیه که فارسی تو را ما نمیفهمیم که تو چه قسمی فارسی میگی فارسی صحبت میکنین خانم محترم دریل سوری یعنی حتما شاید ما تو دیگه فارسی بگو ما پشتو میگم بخاطر اینکه با پای فارسی نه گران دوستان سمیر جان لاس هم ستړی شو بیا به ان شاء الله موږ یو بل سره اوسو به نامې وګورئ تر اخره اوس موږ وزو له کوره دا موږ وګورئ چې لیر ټولا لا لا بس خدا میدونه که سمیر جان د می لفت هم مصروف چستی فرمایش بده چه میگنه دختر زه چې کور کې وای زه کومې کپو کو زه کدان چې لګ لګ پاتې بیا غدا ستاسو شي هلته کور کې خو طبیعي خبره لګه تیارې وي بیا سمای جانا بلار کې سمای جانا باندې دې چې نن نړۍ اوکا څه کوي سمای جانا نن می چاګر دا غدا بوتلې بزم دې اوس په یوازې خو زمين بولې نه یه می زوم کرده خو خبره او که وی زوم ها ده خدای بوی بی شیر ها نیده شو بی ما بزه واقعی ده اخپلن زوم هم چه ده لفت ولی حرکت نکوی نور دستی تا اخو دستی خاگران دوستان ما همیچه حضر سومه در تراگیر کم چه سومه پا لفت که هم سک همالات کوی جنیان که چه چه آخل سمخ مخ باران وریگی ما تا تا یادوی تا یادوی سبر شا دستا خوگ خوگ خندا یادوی خندا یادوی وڑا وڑا بنا ویم دیدی پارا وڑا وڑا بنا ویم دیدی پارا چی بیا بوای چی وڑا وڑا خندا نده غڑا غڑا خندا سبر شا چیزو تاو خیم جوڑو مگر تاس سے باہر نہ ولاگ جوڑو تاس گرم گور کے کینے زم کو ولاگ نو گورے ہاں چائے جان ہاں بالکل بالکل اللہ حافظ
ران دوستانو تاسو دا لاره کتلی شئ، ما ته سیمه د پغمان او د قرغې لاره را یاده شوه. څوک چې افغانستان ته لاړ دي خامخا یې دا قرغې او د پغمان لاره کتلې. ما چې دا لاره وکته ما وایي چې ولا دا خو مونږ پغمان ته روان یو، زما په خیال که قرغې ته. که څنګه زما جانې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہو؟ الحمدللہ. آپ کو پشتو نہیں آتی؟ نہیں. کیوں؟ لازمی تو نہیں ہے پاکستان میں. بالکل بالکل یہ بات تو ہے. جی. کتنا ہے اس کا پرائز ایک گلاس؟ جی اس کا گلاس 200 کا بھی ہے، 250 کا بھی ہے. ہاں اس بھائی ادانا جوس اخرو تاسو کو کرے جوس سنگ جوس کا. اوہ اوہ باران باران د موسمونو ته اوس په زوله خیره سره په کښتۍ کې به کینو، په کښتۍ کې کښتۍ بیا به په کښتۍ کې خپل ساعت تېر کړو که نه سمه ونه ولېږې خطا نه شي ګوره. ښه اوس په زوله خیره سره کښتۍ ته کښتۍ به ګورو چې څه کېږي په خیر سره. ولا زه کار کوم هم تا خوشحاله کوم هم ځان خوشحاله کوم. وای یخنۍ څنګه بدرنګه کړې زه هم داسې بدرنګه ښکارم. د جنانو غزا کو بو گیر پړی وو ګورا دام د خشته یو باران وری ما تی سو نه را یاد وی سره یو کرم سره
بناو تسترخانه بیا قابه ما تسترخانه تو تو نمیشه خوارکم هر چیز دیگه مفت نمیشه که همیشه خوار خواه دوستای عزیز محترم بخیز همی تسترخانه بیگی سیار تنبل هستی ما آمدیم خانه دیگه نتانستیم همونجا غذا را چپلی کباب خوشمزه چپلی کباب خوب مزه باش کم پیکای زیرا فلبردار ما میگم توجه باشین توجه کنید و پیکای ازی که کنم تو همین تو بشین نه خانتر خدا مقبول جور کن خواه دوستان عزیز ما اونجا بودیم دیگه بسیار زیاد شما دیدین که چقدر هوا سرد بود چقدر ما سرد میبود خدایش خیلی ما خونه خوردیم در اونجا و اینجا چپلی کباب خریدیم که ما و سمیه جان با هم در خانه ای رو نوشی جان کنیم یک بار همی چپلی کباب های ما رو خونشان بدین فیلم بردار محترم ما دیگه شان بدین شان بدین حالا باش من لغمه بخورم خیلی دوم زید کشیم ما میخواستیم که چکر اونجا چکر بزنیم باز کن در جی بخوریم چون؟ مگه وقت چلتا لرشو کنه لبشان تی دوده اخرو چپلی کباب اخرو دست یوکو و خبر داد چې لاسمان نه دیگه را وریده و مونگو یو چه زر تر زر گور تا لرشو و بیخی لنده شو او دیر زیاد وگی هم یو نورم تاسو خدای دو وگی چی تاسو سمون وی در ننی و لگ نه خواه سباشا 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 تیچه سانه تو چه تر امانه سباشا جان دو خبری نلرم دوستانو او مگرالو دوستانو ویلاگ جوړه ولا سان کار نه زما په خیال ورنه افتر زه شوی دي ها ستر کې نه شوی دا او تاسو پته ده دوستانو یو جالب جالب اتفاق شول وی دا سو هغه داوم چې زما زه سمې میک اپ ټول شړې دو زما زه سمې میک اپ ټول لاړو او دا غي د پاره موږ وی چې هغه دای لګ هغه وکړو یا وخه خبرم فلم بردار وایي چې روټۍ مړې دې چېره ته به خبرې وکړه ژوندۍ مې تېره کړه خبرې ته مې ډېره جلا وه بله خبره دا ده چې ګرانو دوستانو د دې نه علاوه زما مور چې الله پاک دې ډېر عمر ورکړي الله پاک دې وبخښي الله پاک دې خور سره وکړي الله پاک دې زما د سر نه یو سکنډ دپاره هم سر مطلب سایه نه کموي الله پاک دې ورته هغه په نصیب کېږي هغه حج ته چې څوک ځي حج ورته نصیب کېږي او خدای پاک دې همیشه موږ ته ژوندی لري اوس زما خبرې کږې وکڼې ځي هغه د دې په وجه شي ژبه مې بېخي هغه پاتې ده
او ګرانو دوستانو ماته زما د ترخه سیزونه ډیر نه خوښیږي او مور مې پوهیدا چې زما به یخ کیږي تاسو ته پته ده ماته یې جوړ کړی دې ته نه وایي د شودو چای دې ته وایي چاوا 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 یې راته جوړه کړې ده ډیره چارمغز هر څه راته په کڅوړې چې تاسو وڅکئ چې لږ غشي وجود هم لږ ګرم شي او لږ ښه شي د هغې دپاره مونږ ته دا جوړه کړې ده مورګانې هر څوک چې مور لري لاسونه لکه څنګه چې زه روټۍ مې چې کوم داسې تاسو لاسونه مچیږئ چې مور خو یو نعمت دی زما پلار نشته او زه بیخي داسې احساس نه کوم لکه زما زه چې یوازې یم یا مطلب زه یتیم بودن احساس نه کوم د مور د قوي مور په وجه چې زما څنګ کې ده همیشه زما سره ده همیشه په هر حال کې ما سره ده د مور نه مې نړۍ مننه د دې ویډیو نه طریقه غواړم چې ټولو مورانو ته ووایم چې ټولو د دنیا مورګانو ته ووایم چې تاسو ټولو سره زه مینه لرم الله پاک دې ستاسو یو سیکنډ هم د اولاد د سره ستاسو ساینه کموي او ګرانو دوستانو دا و زموږ نننی ولاګ الله دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي موږ خو ډېر کوشش وکړو چې ښه ولاګ جوړ کړو اشاره ډېره شدید ورته راورسېده وی مړی دې سمه که نه ووایه خیر دې نشته ګرانو دوستانو دا وه زموږ نننی ولاګ الله دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی وي چې دا موږ هر کار ګړی خو تاسو ته پته ده هغه ډېره ګلۍ چې راورېده موږ ورته ګلۍ وایو که نه سمیه وای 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 په خدای چې تیږې راورېږي به د پښو مې زور دی جګې نه دي وای په خدای چې پخې دا یو ټایم کښې دا زما مغز هم داسې شي ما دې وایي ما یې په خدای منې ده زما خوله سوری شو او خدای پوه شي مخ مې سوری شو څه وشو ډېره سخته ما یو ځای کښې بل ځای کښې مې وویل چې زه هم سمیه چې یو په هر سخت شرایطو کښې د هغه نه خوند اخلو او الله دې وکړي چې تاسو هم هر چېرته یې آباد خوشحاله او داسې سرلوړې اوسئ او دا زموږ ویلاګ تر اخره وګورئ خپل ښه ښه کمنټونه د دوستانو سره هم شیر کړئ چې ستاسو دوستان هم زموږ یوټیوب ته راشي زموږ سره کورنۍ شي الله دې وکړي چې تاسو هم خوشحاله اوسئ ډېرې خبرې نه کوم سمجان ډوډۍ داسې کمرامن ډېر ډوډۍ مه خورم نور زه مې څه نه وایم ټول الله ته سپارم خدای په امان